السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو او معززو افغانانو خویندو او ورونو عزت او بریا مو غواړم. هیله مند یم چې روغ او جوړ اوسئ. زه غواړم چې په لنډو ټکو خپل نظر د داخله وزیر ښاغلی امرالله صالح او دفاع وزیر ښاغلی اسدالله خالد باره کې ووایم. کوشش کوم چې ویډیو رانه اوږده نه شي او هیله مند یم چې ویډیو هم را سره شیر او پوسټ کړئ. دغه دوه وزیران چې راغلي انشاءالله چې موږ تاسې به ښه ګمان لرو، نیک ګمان به لرو. دا دواړه لوبېدلي وزیران دي او دواړه ویښ وزیران دي او دواړه تر ډیره حده دشمن ښه پیژني. د دشمن د وحشت و ظلم او د بربریت نه مکمل آگاه دي. ما ته د دفاع وزیر ښاغلي اسدالله خالد هغه خبرې ډیر زیات خوند راکړ چې هغه شهید ډاکټر نجیب الله یو اتل یاد کړ په داسې یوه ټولنه کې چې تر ډیره حده پکې چورنزاریان یا تر ډیره حده پکې لنډغران په زور او زر لري. یو اتل ته د رښتیاو اتل ویل دا هم جرأت غواړي او بل د هغه چا دپاره چې لوړپوړی چارواکی وي. او هغه ټکي یې هم راته ډیر خوند راکړ چې ویلې موږ هغه شعر چې ویلې سر ورکوو سنګر نه ورکوو. البته دا یو یادونه ورسره وکړه چې په ډیر ادب او په احترام سره موږ غواړو تغییر پکې راولو. دا یې ښه وکړه، یعنی ادب او احترام سره. پخوا به دا شعر و چې سر ورکوو سنګر نه ورکوو، اوس یې دا ویلې سر به وهو سنګر به نیسو. زما په شمول انشاءالله چې ټول ځوانان، ټول په هیواد او ولس باندې عاشق ځوانان خالد صاحب ستا د دې شعر ملاتړ دي. نن نه بعد به دا وي سر وهو سنګر نیسو. موږ مو ملاتړ یو. سرونه ووهئ د دغه ظالمانو د پاکستان د ISI او د تورمخي پنجابي د غلامانو سرونه ووهئ. د تورمخي پنجابیانو د غلامانو سرونه ووهئ. د ISI د غلامانو سرونه ووهئ. که تا په رښتیا سره لکه څنګه چې په جرأت دې دا وویل، که په جرأت سره د دشمنانو سرونه ووهل، ټول ولس نر او ښځې مشران کشران او په ځانګړې توګه ځوانان به ستا کلکه ایمانا او وجدانا به ستا ملاتړ وي. زه ستا د دې شعر ملاتړ کوم، ستا ملاتړ کوم. خبره دې خوند راکړ ځکه لایف راغلم. لایف ستا ملاتړ ده، ستا دپاره قوت ده، ستا دپاره انرژي ده. زما غوندې میلیونونو ځوانان ستا ملاتړ کوي. زه په فیسبوک کې په ټولو مبارزو ځوانانو غږ کوم چې د امرالله صالح د بله ورځ د خبرو ملاتړ وکوي او د اسدالله خالد د دې شعر هم ملاتړ وکوي. دواړو ته قوت ورکوي، دواړو ته انرژي ورکوي. ویډیو را سره شیر کوي، د دو ملاتړ وکوي. ښې لیکنې ورباندې وکوي، ښه ویډیوګانې ورباندې وکوي. په خپلو پروفایلونو باندې د دوی انځورونه او د دوی عکسونه ولګوئ تر څو پوه سي چې ولس را سره مینه کوي. یو غږ دا هم ورباندې کوو، جناب امرالله صالح او جناب اسدالله خالد صاحب تاسو تللي وئ، زمونږ تصور نه کېږي چې تاسو به بیا راشئ او په داسې لوی او غټ وظایفو مقرر شئ. تاسو ته بل چانس درکړل شو، دا چانس مه خطا کوئ. د دې چانس نه استفاده وکئ. د دې چانس نه په استفادې سره د ولس زړونه وګټئ. اوس مو صرف یو شعار ورکه، په عمل کې پریکټیکل کار وکئ، د ولس زړونه وګټئ، د ولس په زړونو کې ځای ونیسئ. نن چې پس له لسګونو کلونو غازی امان الله خان د ولس په زړونو کې ځای لري. شهید سردار محمد داود خان د ولس په زړونو کې ځای لري. شهید ډاکټر نجیب الله د ولس په زړونو کې ځای لري. د هغو د برد
یا د بریا یا د کامیابۍ یوازینی پوینټ او ټکی د هغو وطن دوستي وه. تاسو هم داسې کارنامې وکړئ. ځوانانو ویډیو را سره شیر کړئ. تاسو هم داخله وزیر صاحب، دفاع وزیر صاحب داسې کارنامې وکړئ، داسې کارونه وکړئ چې لسګونو کلون وروستو زموږ لمسي کړوسینو په زړونو کې تاسو ځای ولرئ او تاسو دپاره دعاګانې وکړي او ستاسو نومونه په ویاړو افتخار واخلي. داسې کارونه وکړئ. ډېر ښه شعر، ډېر اعلی او ډېر خوندور دا شعار به ورکوو چې سر وهو سنګر نیسو. سر به وهو د آی اس آی د غلام سر به وهو. ځوانانو بیا هم تاسو نه هیله کوم چې د خپلو دغه وزیرانو ملاتړ وکئ، قوت او انرژي ورکئ. چې څومره ملاتړ وي، قوت او انرژي وي، کار ته دو نور هم تشویقیږي. دو کار ته تشویقیږي. په ښه طریقې سره به دو کار وکړي او خدمت وکړي. نو تاسو ښې لیکنې پرې وکئ، ښه ویډیوګانې ورباندې وکئ. څوک چې ورباندې ویډیوګانې کوي ویډیو یې ورسره شیر کوي. دا اوس ما د دو باره کې ویډیو کړې ده، دا ویډیو انشاءالله دوی ته رسیږي. را سره شیر کوئ، را سره همغږې شئ. موږ ستا د دې شعر کلک ملاتړ یو خالد صاحب. ستا دا شعر ډېر خوندور و، ډېر خوند یې راکړه. دا اوس مې واورېده فورا در باندې لایف راغلم. سر به وهو سنګر به نیسو. د آی اس آی د جاسوس سر وهل دې ته وایي جهاد اکبر، دې ته وایي وطن سره مینه. سرونه یې ووهئ، سنګرونه یې ونیسئ. د چا د لاسه چې 18 کاله زما هیواد د تباهۍ او بربادۍ سره مخ ده. د چا د لاسه چې زما کلی کور ګودر د تباهۍ او بربادۍ سره مخ ده. د چا د لاسه چې زما روغتون په امن کې نه ده. د چا د لاسه چې د ما ښوونځی، زما خویندې میندې واړه زاړه په امن کې نه دي. د دو سرونه ووهئ، سنګر ترې ونیسئ. هغو ذلیل او بزدله دشمنان مخکې تر دې چې زموږ د اتلانو سرونه ووهي، مخکې د دې چې زموږ د ولس سرونه وهي، تاسې په ویاړ سرونه ووهئ. د وطن نه قربان کړئ. دشمنانو داسې په بې رحمانۍ سره دو سره تاسو وجنګېږئ. په دې بې رحمانۍ سره هغو د عفو وړ نه دي، د بخشش لایق نه دي. دو سره قوي مبارزه وکړئ. زه نن هغه څوک یم چې پس له ډېرو کلونو خالد صاحب، اسدالله خالد صاحب که زما دا غږ اوري، هیلهمند یم چې غږ مې واوري، هیلهمند یم چې غږ مې ورورسیږي. خالد صاحب تر پرونه پورې مو د موږ په زړه کې ځای نه درلود. نن ستا د یوې خبرې زموږ په زړه کې ستا ځای پیدا که. که په عمل سره همداسې کار وکړي، زموږ په رګ کې به ستا مینه داخله شي. زموږ په وینه کې به ستا مینه ځای ونیسي. زموږ په مغز کې، زموږ په سترګو، زموږ په زړونو کې به ستا مینه ځای ونیسي. خالد صاحب په دې باندې عمل وکړه. په میلیونونو ځوانان دې ملاتړ دي. په ټولو ځوانانو غږ کوم، د فیسبوک کې فعالو ځوانانو، تاسو چې په فیسبوک کې یاست، تاسو قوي یاست، تاسو ډېر قوي یاست. تاسو به په خپل زور پوهیږئ یا نه پوهیږئ. شاته خلکو ته ستاسو زور معلومیږي. په هیواد کې چې کوم خلک دي هغو ته ستاسو زور معلومیږي. راځئ اتفاق و اتحاد وکئ. زما دا ویډیو را سره شیر کئ. د خپلو وطن دوستو وزیرانو، د خپلو مخلصو وزیرانو ملاتړ وکئ. تر شای ودریږئ. ابر ورځ امرالله صالح بسیار حرفها و صحبتهای خوبی کرد. ما پشتیبان هستیم. اگر واقعا در عمل نشان بدین که شما در برابر دشمنان، جنایتکاران، ظالمین، غاصبین، قاتلین و سارقین جدیت دارین، در قلب خود شما را جای میتیم. بالای قلوب ما، قلبهای ما پادشاهی بکنید. بعد از 10 سال در تاریخ به نام خوب یاد شوید. پس له لسګونو کلونو نه تاسو د ولس پر وروڼو باندې بادشاهي وکړئ. ویډیو را سره شیر کړئ ځوانانو. زه د امرالله صالح د بله ورځ د خبرو کلک ملاتړ کوم. تر مخکې ورځه پورې زه په ښکاره وایم، زه په جرأت سره وایم، امرالله صالح په مختلفو چوکیو کار کړی. بالاخره آخرینه چوکۍ د ولسمشر سره پاتې شو، ډاکټر صاحب غني سره. د دې نه مخکې د پخواني ولسمشر حامد کرزي په وخت کې د ملي امنیت عمومي رئیس و. خو پرونه بله ورځ چې د کومې خبرې وکړلې او ویل چې جنایتکارانو، وطن فروشانو په مقابل کې به یو سرسخته وزیر یم. مرحبا، موست ویلکم، ستا ملاتړ کوو صالح صاحب. خو عمل کې به یې موږ ته ښیې.
په عمل کې به ښې په میلیونونو ځوانان به موږ ستا ملاتړ وکړو راتلونکي کې به په زړونو پاچاهي وکړي او د دفاع وزیر اسدالله خالد صاحب د دې خبرې په کلکه ملاتړ کوو ایمانا وجدانا خوند یې راکړ ډېر خوند یې راکړ چې ویل هغه وخت لاړ چې سر ورکوو سنګر نه ورکوو اوس به دې شعر ته تبدیلي به پکې راولو تغییر به ورکوو اوس به داسې وي چې سر وهو سنګر نیسو ډېر خوند یې وکړ او ډېر او بې حد بې اندازه چکچکې ورته وشوې دومره چکچکې چې ما ویلې یو لس دقیقې د چکچک ورته ادامه ورکړل شي خالد صاحب سلام دی وي تا ته خو په عمل کې وښیه که په عمل کې دې وښودو ته به د زړونو بادشاه سي دغه اوس چې تا ته کومه چوکۍ درکړل شوې ده دا غنیمت وګڼه د دغه چوکۍ نه په استفادې سره د ولس دردېدلي ځورېدلي کړېدلي ولس په زړونو د دو په زخمونو ملهم کېده پټۍ کېده زړونه وګټه لږ وخت څو میاشتې به وي کېدای سي یو څو میاشتې به وي زه په خالص صاحب باندې دا غږ کوم او امیدوار یم ډېر ملګري زموږ په حکومت کې دي په امنیت کې دي وزارتونو کې دي چې زموږ دا غږ ور ورسوي خالد صاحب زړونه وګټه په یو شعر د ډېر زړونه وګټل عملا که دا کار وکړي د زړونو بادشاه به سي د زړونو بادشاه سه ټول ولس د سره ده نو ملګرو بیا هم په اخره کې غږ کومه چې د خالد صاحب او د صالح صاحب د دې خبرو ملاتړ وکړي ورباندې لیکنې وکړي ویډیوګانې وکړي او ښه یې ونازوئ تر څو تشویق سي او ښه کار وکړي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته